السلام علیکم، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. تاسې ته له زیر نیوز 40 څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګې ته ښه راغلاست وایو. نن سه شنبه د 1404 هجري لمریز کال د مرغومې نهمه چې د 2025 زیږدیز کال د ډسمبر له 13 سره برابره ده. وزیر صافی مو تاسې ته له زیر نیوز 40 څخه د نړۍ مهم خبرونه وړاندې کوم، خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکي. د یمن کړکېچ امارات وایي د سعودي له امنیت سره ژمن پاتې یو، خو وایي د ترهګرۍ ضد ځواکونه وباسو. او د ملګرو ملتونو امنیت شورا د اسرائیل له لوري د سوماليلینډ په رسمیت پیژندنه وغندله. اوس هم پام وکړئ پوره خبرونو ته. د یمن تازه کړکېچونو په ترڅ کې د متحده عربي اماراتو بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې هیواد یې د جنوبي بیلتون پالو ملاتړ په اړه لګیدونکي تورونه ردوي او د سعودي عربستان له امنیت سره خپل ثابت ژمن پاتې کېدل تکراروي او وایي چې په یمن کې به خپل ترهګرۍ ضد واحدونه پای ته ورسوي. دا موقف وروسته له هغې څرګند شو چې د یمن ولسمشرۍ مشرتابه شورا مشر رشاد العالمي له اماراتو سره ګډ دفاعي تړون لغوه کړ او په 4 ساعتونو کې د اماراتي ځواکونو د وتلو غوښتنه وکړه. سعودي عربستان چې د مکلا بندر پر یوې احتمالي وسلو لیږد شوې بیړۍ هوایي بریدونه کړي، د دې غوښتنې ملاتړ هم کړی دی. دغه راز ولسمشرۍ شورا په ټول هیواد کې بیړنی حالت اعلان کړی او پر ټولو هوایي ځمکنیو او سمندري لارو یې 4 ساعته محاصره لګولې ده. بل لور ته د جنوبي بیلتون پالو استازو ټینګار کړی چې له خپلو سیمو به ونوځي او پر ځای به خپل پوځي حضور لا قوي کړي. شنونکي وایي د سعودي او اماراتو ترمنځ د اختلافونو ژورېدل او د مکلا پیښې وروسته د وسلو احتمالي محدودېدل کولی شي شخړه نور هم تیزه کړي. ځینې سیمه ییز لوري بیا پر سیاسي حل لارې ټینګار کوي او وایي چې روان اختلافات باید د خبرو له لارې حل شي. دغه راز د عرب لیگ سرمنشي د تاوتریخوالي سمدستي بندېدو غوښتنه کړې او د یمن د وحدت او قانوني مشروعیت د ملاتړ خبرې یې تکرار کړې دي. په عین وخت کې د ولسمشرۍ مشرتابه شورا 4 غړو د اماراتو د ایستلو پریکړه رد کړې او امارات یې د حوثیانو پر ضد جګړه کې کلیدي ملګری بللی دی. شنونکي خبرداری ورکوي چې دا بحران نه یوازې د یمن جګړه پیچلې کوي، بلکې په سیمه کې د نفوذ او سیاسي توازن پر اثر نوې اندېښنې هم راپاروي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د اسرائیل له لوري د سوماليلینډ په رسمیت پیژندنه وغندله. په ملګرو ملتونو کې د امنیت شورا ډیری غړو د اسرائیل له لوري د سوماليلینډ د رسمیت پیژندنې پریکړه وغندله او وايي دا اقدام کولی شي په سومالیا کې د افریقا په شاخ او حتی په غزې کې پر وضعیت جدي اغیز ولري. په بیړنۍ غونډه کې چې نیویارک کې جوړه شوې وه، له 15 غړو څخه یوازې متحده ایالاتو دا پریکړه ونه غندله، خو ټینګار یې وکړ چې د سوماليلینډ په اړه یې دریځ نه دی بدل شوی. د سومالیا دایمي استازي ابوبکر ظاهر عثمان شورا ته وویل چې دا تیری کوونکی اقدام د هیواد د ټوټې کېدو خطر زیاتوي او ښایي سیمه نوره هم نارامه کړي. هغه خبرداری ورکړی چې دا ګام کیدای شي د فلسطینیانو د جبري بې ځایه کېدو د پلان برخه هم وي. اسرائیلي خوا بیا وویل چې دا پریکړه دښمنانه عمل نه دی، بلکې د خبرو اترو لپاره یو فرصت ګڼل کیږي. چین، برطانیې، د عرب لیگ استازو پاکستان او ګڼو نورو هیوادونو د اقدام ناقانونه وباله او د سومالیا د ارضي تمامیت ملاتړ یې وکړ. د امریکا استازي د اسرائیل د اقدام له فلسطین سره پرتله کړ، خو د شورا یو شمېر غړو په ځانګړي ډول سلوانیه دا پرتله ناسمه وبلله او ټینګار یې وکړ چې فلسطین اشغال شوی قلمرو دی، په داسې حال کې چې سوماليلینډ د یو غړي هیواد برخه ده او په رسمیت پیژندنه د ملګرو ملتونو له منشور سره په ټکر کې ده. سوماليلینډ په 1990 کال کې د کورنۍ جګړې وروسته له سومالیا بیل شوی، خو نړیوالې ټولنې تر اوسه یې خپلواکي نه ده منلې. په ایران کې د اسعارو د بحران له امله پراخ لاریونونه چارواکي سیاسي کېدو ته اندېښمن دي. په ایران کې د اسعارو د تښتېدلو او اقتصادي فشار له زیاتېدو سره یو شمېر ښارونو کې د سوداګرو تازه لاریونونه راپور شوي دي. د امنیتي ارګانونو ته نږدې رسنیو خبرداری ورکړې چې دا خوځښتونه کېدای شي له اقتصادي غوښتنو هاخوا سیاسي بڼه خپله کړي. تصنیم خبري اژانس بیا ویلي په تهران کې د لالازار او چارسو سیمو هټیوال ځکه له خپلو کارونو بند پاتې دي چې د پولي واحد کمزوري او د خلکو د پیرلو وس کمېدو هغوی له عادي کاروباره محروم کړي دي. ځینې هټیوال وایي پلور دومره راکم شوی چې د دکان کرایه هم نشي پر ځای کولی. رپورټونه زیاتوي مظاهره کوونکو ته سپارښتنه شوې چې له احتیاطه کار واخلي، څو بهرني مخالفان د دې خوځښت له فضا ناوړه استفاده ونه کړي او وضعیت ګډوډۍ ته ولاړ نشي. فارس خبري اژانس لیکلي که وضعیت همداسې دوام وکړي، دا لاریونونه به د بې ثباتۍ او نوو مرکزونو ته واوړي. د ایران د استخباراتو یوې غیر رسمي سرچینې فارس ته ویلي دا بهیر د هغو پلانونو برخه ښکاري چې اقتصادي نارضایتي په سیاسي بې ثباتۍ بدله کړي.
او روسیه خبر ده چې امریکا وايي په وینزویلا کې د نشهیي موادو د لیږد لنګر هدف ګرځولی. ولسمشر ډونالډ ټرمپ ادعا کړې چې د امریکا ځواکونو په وینزویلا کې هغه لنګر په نښه کړی چې د مخدره موادو لیږد لپاره کارول کېده. ټرمپ ویلي برید د ساحل پر غاړه شوی خو نور جزئیات یې نه دي ورکړي. د وینزویلا حکومت لا تر اوسه غبرګون نه دی ښودلی او د نشهیي موادو تورونه ردوي. وایي امریکا غواړي د مادرو حکومت نسکور کړي. په ورته وخت کې د امریکا پوځ ویلي چې په ختیځ ارام سمندر کې پر یوې کښتۍ برید کړی چې لږ تر لږه 2 کسان پکې وژل شوي هم دي. واشنګټن وایي د عملیات د نشهیي شبکو پر ضد پراخ کمپاین برخه ده خو ځینې حقوقي ډلې دا کړنې له محاکمې پرته وژنې بولي. راپورونه زیاتوي چې امریکایي بریدونه له سمندري هدفونو څخه ساحلي تاسیساتو ته غځېدلي او د سیمې په کچه پوځي حضور هم زیات شوی دی. بهرني خبرونه همدومره وو. د کورنۍ او سپورټي خبرونو لپاره زموږ پاڼې وڅارئ. په خواله رسنیو فیسبوک، انسټاګرام، ایکس، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خپرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې زیر نیوز 40 تر سبا خپرونې د الله په امان.